عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ دی امت فقیح انسان سے اللہ رب العزت دی روی علم ورکڑ یو رضی مسجد نبی تر روان نبی علیہ السلام دی جمعی بیان کرے مسجد نبی ته چې کله دی وقت اخره کړي وي یو باندې کیو نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه ته فرمایل کې حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ هغه چپړو کو چې کې کله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ولید عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ چې پښتنه کړي ولې کې نستي نیم د جماعت نبای نیم د نیم یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تا خبر وار ودرسه او نو فوراً میں جتا بدے خبر باندې عمل کو دس نہیں دیتا نا فرمانی راس او سیدی پیغمبر نا فرمانی راس دی انسان ټول اعمال ضایع کی دومره د نبی علیہ الصلوۃ والسلام اطاعت او تابعداری ته اکثر کړي دومره د نبی علیہ الصلوۃ والسلام تابعداری ته په انتظار او نبی علیہ الصلوۃ والسلام خبره به فوراً عملی کول